او نو دنیا اخر پنا ده انستا او نو زما ده یو زل بر وهنی کی کا فقیر دی او کا خال دی لمبر دی را رواله او نو دنیا اخر پنا ده انستا او نو زما ده یو زل بفنا کی کی کا فقیر دی او کا خال دی لمبر دی را رواله راتل دی په ترتیب دی بیا تل دی به ترتیب دی نکای لا ژوند دی چن وسه تر نروان شي پلور د ګورستان شي بنای بیمار شي علاج مجبور شي رغيږي پدارو نه اسرائيل چه مهمان دي نمبر درا روان دي او نو دنیا اخر پنا ده انستاو نه زما ده یو زل بفنا کیږي کا فقیر دي او کا خال دي نمبر درا روان دي او نو دنیا اخر پنا ده انستاو نه زما ده یو زل بفنا کیږي کا فقیر دي کا خال دلم بر در آروال دے وقت نکڑی انتظار تیری گی پر افتار کسل کال دی جنوی خو اخیر تی نا سفر دے سفر دی دا خطر دے بابا ادی دی سشو پا خور کیو راست شو لگ سوزان سر اکڑا نئی نم نئی نشان دی نمبر دی را روان دی آو نو دنیا آخر پنا دا نستا او نزما دا یو زلب پنا کی گی پا فقیر دی او کخان دی نمبر دی را روان دی آو نو دنیا آخر پنا دا نستا او نزما دا یو زلب پنا کی گی کا فقیر دی او خال دی لمبر تیرا روال دے خستا خستا گلانا جہانو پیرو خانا دا مرگ سا پیڑ یول دا دنیا نا پیوزل خلاسی گی پا عمل عمل کئی دا خیوی لحد کی بے مزیوی عمل کئی خرافی دا گروزن پی باران دی نمبر دی را روان دے آو نا دنیا آخر پنا دا نستا او نزما دا یو زلب پنا کی گی کا فقیر دی یو کا خان دی نمبر دی را روان دے آو نا دنیا آخر پنا دا نستا او نزما دا یو زلب روانی گی کا فقیر دی یو کا خان دی نمبر دی را روان دے کیارا قبر دا پارا رنا یو سو خیارا کڑی قبر آوازو ندر تزد تیارو کوریم تور تمز پہر لوریم مارا نو لڑمان غٹ غٹ لکو خان پرات زما پخیٹ کی دیتا تم اعلان دی نمبر دی را روان دی آو نو دنیا آخر پنا دا نستا او نزما دا یو زلب پنا کی گی کے فقیر دیو کخان دی نمبر دی را روان دی آو نو دنیا آخر پنا دا نستا او نزما دا یو زلب پنا کی گی کے فقیر دیو کخان دی نمبر دی را روان دی در ملوی باچہانا فرعون نمرود پشانا دنیا کی پاتی نشو چی سمر دب دبوا ہر زی غلباوا دارن کارون شداد چی شو تبا برباد خالی لاستی نتل سکندر او سلیمان دی نمبر دی را روان دی آو نو دنیا آخر پنا دا نستا او نزما دا یو زلب پنا روانی گی کا فقیر دی او کخان دی نمبر دی را روان دی آو نو دنیا آخر پنا دا نستا او نزما دا و یو زلب پنا کی گی کا فقیر دی او کخان دی نمبر دی را روان دی تول عمر لالو تیر شو تور تم قبر مہیر شو روانیو اخرت تا دا دنیا را سر غم دے دا نشتا او دا کم دے پدی کی بمرگ راشی ٹول مال بمتالاشی گویا پنسیحت در تحاج شمس و رحمان دی نمبر دی را روان دے آو نو دنیا آخر پنا دا نستا او نزما دا یو زلب پنا کی گی کا فقیر دی یو کا خان دی نمبر دی را روان دے آو نو دنیا آخر پنا دا نستا او نزما دا یو زلب پنا کی گی کا فقیر دی یو کا خان دی نمبر دی را روان دے